بابا ته په ډېر خفه وې که نه زما چې کله خبرې نه کولې هر پلار په خپل بچي خفه کېږي چې خبرې نه کوي بابا زما مور څنګه وه ښکلې وه بچې ستا مور ما سره ډېره مینه کوله بابا ما سره مینه نه کوله څه بچې بابا اوس خو مې پرېږده ایله خو مې خبرې راغلې په خپله خو به دې مخکې کړته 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 دا کوله اوس ما خبرو ته نه پرېږدې نو بیا به زما سر خوري بابا سر د خوراک چیز نه دی چې خلک به خوري ورګه اوس ته نه چپ کېږي زه به دې چپ کړم دللو خبره واپس را لې چې خبرې نه راغلې نو ښه باوه دا چې خلک نه کوي صادر دلې لکه صاحب بنشي کاکا څنګه پلار دې څنګه دی وروڼه دې څنګه دی ګاونډ دې څنګه دی ټول ښه دي چې کله زما خبرې نه وي نو ما بار وخت یې جینکو سکول مخې ته لیدې ولاړ به وي کاکا دا خوله ولن تړه چې څه نور رازونه ونه وایې زه درنه لاړم د الله په امان کاکا ستاسو ټولو رازونه ما سره دي او پلاره ته به مګه بوډایګانو پسې ګرځېدې ښه دا ټول به زه کلي واله ته وایم بدمعشانو خو تاته څه نقصان نه دی در رسولي نجینا نه د هغې د وجې خو زما خبرې واپس راغلې خدای پاک دې هغې سره ټول چې زما خبرې واپس راغلې هغه اجرتي ووایه هغه کم ځای دی ما ته څه پته چې هغې کم ځای دي هغې دهشتګرد وو خو ته م د هغې ملګرې وختې پولیس والا ما خو هغه بدمعشان داسې ووه داسې او که تاسې مې ووایلی نو خپله نیا به درته یاده شي چاته وې ما ته پته ده چې تاسو د هغه بدماشان مې رشوت اخېستې دي خو په تاسو به داسې کیس وکړم چې څنګه مې په هغه درویش فابډۍ واله کړی وو چې زما میټر یې وړی وو او بیا وې چې ما نه دی وړی ولې نه دی وړی چې شوړه مې ورکړه نو میټر یې هم راوړو او رشوت یې هم راته واپس کړ خو ته ته دا پته نه وه چې زه څوک یم او په تاسو به داسې کیس کوم چې ټول عمر به یې یاد ساتې عدالت ته به ځم کورټ ته به ځم وقتی کیمرمن پسی بزم او تاسو باندې بدا وای تاسو به اوس شو هرونو تاسو ته ما وی چې رشوت مالی رشوت چې سو کړی او سو ورکای نو ځوانا ډایرک تو ځه سي کو زه باندې تاسو سوال کوم چې تاسو جنت ته بوځي کوئی نه خو ما خبرې زده کړې ظالمانو خبرې خوره کنه زه چاته خبر وکړم نه مې پلار خبرې اوري نه مې مور خبرې اوري نه مې ګاونډیان خبرې اوري یار کا وړه رګه ګاونډیان تاسو ته خبره کوم ها
غل راغلی زکه چې کش کش کیږي زه خو نه ځم زه خو یارېږم څه نه یارېږي د خون سردار غل چې راټینګم که نه په ټول کلي کې به مشهور شم متل دې نه دی اورېدلی ته به خلکو یادولې چې جومات کې دې غل کړي دي زه زه به په نه ټوک مشهور کېږم بابا دغه دې ورنم او غل مې راشین کړم بابا بابا مشو خل من ولا شبا كم ولي كتي دبيلي خلك خبركم تي مشهور خشي كنا اه بابا قول لي زي شبا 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 شفت ما تي خل من ولا لي لبني مالك مشهور شم انت شبا بابا خلق رابون کنیا ناسی کار دی شپدا زا آرام و کار زا نزیمه پردار کنیا زبرد تنازی سو بیداری بکو مکنیا آم ایلی کارو راشی دمان توی گل نیو دی دی شاباسی بونگا نور کئی نیام حسی دی بازل تا سو بکو خجی زمان پرسو کم دی جدا تکارو کا ریکتری طول خلق بانی نظر ساتا خاص پدجو بار خیار ساتا خجی شرمولو شرمولو لیلو ستا دلاسا منگیو سترگا پتا نکڑا کل غلی کل تمندے وے پرویز کلا په شرمونو خو تا منګه وشرمول چې د ټول کلي نه دې پیسې والي او بلکې د مردانۍ نه دې پوره اتیا زره روپۍ والي دي ما ته اوس هم یاد دي ښه ماله خو خوب راځي راځئ چې جومره شرمونو دې شرمولو د دې نه خو هغه چغلان ښه وي دلیلا مجنون سیوا ما ته هم پته نشته چې دا غلو او که لیلا مجنونانو ته خو په خپله نه مینې پته نشته خو ستا دپاره زه هر څه کولی شم ستا دپاره خو ستوري سپوږمۍ سو چې اسمان هم راکوزولی شم بیا ورشه ما له ستوري او سپوږمۍ راوړه دا د علاقونه خو صرف په فلمونو او په ډرامو کې وي مری چېرته بل شرط راته کېده په مینه کې تو مون میان راوالم د دکاندار نه چاکلیټ را پټ کړم او د بختی کاکا نه کیمرا را ها چې زمرا شم ته به زما لپاره مړ شي قسم په خدای چې مړ بشم بیا ټیکتا په دې امتحان کې ته پاش د ظالم لور یو غاړه خورا کنه شارو خان څه چل شوی دی لیلا مړه شوی ده شکه مه لیلا مړه شوی ده موږ ټول شکانو لیلا درلم قبرستان ته درلم لیلا په لیلا دې چاته پرې غولو لیلا
سره جګړې نه وای ما څنګه خدای چې بل شو خدای پاک دې داسې یار چا د مور نه کی چې څنګه مال را کړی وا دا خزه دا کپړې و دا پیسې خو به بلې غری شي کنه دا چې نور تعال شوخ اوس بکری کې بل واده وکم بلا جن کې دي مینا مینا ډیګه څه سره تا خو دې ستاره لپاره مرګ دې شم اوس ته بل واده کې څه خبرې کوي شکر دې چې ژوند دې ظالم اوس پر پسې زم مړ شوم وګوره څومره کولې جنې زما د زړه ارمانې په دې کلي کې ستا په شان لو جنې نشته بس دې نور مې موخه ښه صحیح ده بس دې نور مې موخه تا ما پسې تمانچه روباسه ده مکو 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 ګرزه پکړه ډېر کمزورې ته کور ته نه راځي الکس یار نستالیم سر وارد کولی رو تیاریم مول باش ما دا پدرا خدا ما مور بیمار دا داگه دا پار پندوز در خود ضرورت دی ٹیک دا نبا پیسی در کم خود دا ما لور سر وادو نا نبا چاکون نشم اغشتی استالا مو علاج دا پارا بگو دست دا بچه خدای پاک پا دا دیده پارا بل خالق در کی سمرا در خشال لی دا خپل زی وادا پیسر وادا چرته ملک سیب دی او چرته مونگا تا دوم را شیل سر دا کلا نشد ملک سیبو یه دروم بوی ما تا یه سی تراز نشد ٹیک تا زتال سر وادا کن سیزا ما دا زوی وادا با سالو سر کی نو بیا خو ٹیک تا سبا دا وادا تیاره او کن خو سبا با پویدن کی گی او اخت پس با وادا نو بیا گو ری ستا زوی وردی او دا وادا تیاره کوی میرا خدا ملک سیب السلام علیکم وعلیکم السلام لولو تو ولې خپل ځان زما د پاره مړ کې خو زما پلار ستا پلار سره جبه کړی ده خلک وای چې د مور د خپو د لاندې جنت دی خو نه زما د بابا د خپو د لاندې جنت دی زما بابا ټول عمر پیرانو سره ناشته کړی ده نور خبره پرې ده د کلي خلک ناشتي نن زما ستا کویدن ده صحیح ده راځه شا بای کنا نا وقتم کو مولام امرا وسته ده کنا تا دا دی قبول دی آو دی زما دیر خوخ دی ما تا ستا نمی چه دی بمری خلکو رفتیاوی چه دی دلور سر سو بواده که اغا بمری نا زما دوی نشی مړ کېدی ورشا قبر ولا تیار کا للو مم ماشي پاسا بچې دا خبرې رښتیا ده چې ته نشی مړ کېدی ته نشی مړ کېدی بابا زه کوم نه يم ما باندې ملک صاحب دوی خو لګی دا او زه به وښه شم پاسا بچې نن دا ګډه ورځ ده بابا مبارک شاه شاه بابا کله نن مستعین انتظار کو فکر کی رانا ټول خلق او تفیر ما ته نن پتا ولا گیرا ته ما سره صبر مینې کې ته ما ته زړه سره دې راځو ته شکان کو ته ما سره صبر مینې کې Titanic the film to see wah Oh please Did you be good will to win Khabar kame wahid zag jinem titana na takhtam Ay hay be wafa be rehmi tum zama de khabar na swadi yawaz pa de duniya ke mo yawaz pa pa de sham yawaz na san pa sara yawaz Ishaave